راته کی وی مگر په سخت نزي راته کی وی مگر په سخت نزي او ما سره څوک دغه اړخت نزي پښتون لازم ده چې جنت ته وځي سړی خود وزله دوزخ ته نزي وخت مهربان په خرابات وي مونږ به د حالاتو جنازه کوو تور مو د دښمن وي د تیارې په شان خپله فیصله به په ډیوه کوو یاره زړه مې خولې پورې راغلی دی ځان چرته اوزګار کړی و شپه کوو د بیلتون غم بل د هجر ناتمام غم زما غم او د یعقوب علیه السلام غم او د بېوسو په جیبونو خبرداره زما مور به ګور توسي د احرام غم بلا اهل مکینو خو مکان په ښار کې نو زمونږ د برخې دوه ګوتې اسمان په ښار کې نو زمونږ زندگی د ګړۍ ستن پورې محدود وه زمونږ د ارمانونو ترجمان په ښار کې نو د امن غږ خو به بد راځي د امن غږ خو به بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی او ګلمینې زه په وطن شهید شوم واده به بیا شي که نظار جنگ دی ګلمینې زه په وطن شهید شوم واده به بیا شي که نظار جنگ دی په ډیرانونو جنگ کوونکو خلکو په وسایلو هم په کار جنگ دی په ډیرانونو جنگ کوونکو خلکو په وسایلو هم په کار جنگ دی او یاران دې ما پسې مورچې وګوري د یار د زلفو په اختیار جنگ دی یاران دې ما پسې مورچې وګوري د یار د زلفو په اختیار جنگ دی د کار سرونه په وطن پرې شو او د بې سرو په دستار جنگ دی او یار ته انتظار دی چرته کړی دی بیا په سر د دار دی چرته کړی دی چرته خپل ضمیر ملامت کړی ځان باندې گزار دی چرته کړی دی او شیخه له تزبو دی شرمېدلی خولي ته انکار دی چرته کړی دی د لګېدلي زړه پیوند خراب شو خدای زمانه خدای ژوند خراب شو څنګه د خلکو څه مزه نشته دی او که زمونږ د خولې خوند خراب شو هغه چې و د تسبیحاتو پابند هغه سړی ستا په مړوند خراب شو او دغه د پی ایس اف دغه ټولو ملګرو صدر صاحب ته دغه فرمایش کړو دغه غزل به تاسو ټول ته هم ډالۍ وي چې دروازې سره تر غاړې دروازې سره تر غاړې دروازې ته د چا په غم کې جاړې دروازې برابر دی هم په غم باندې شریک روان کندر باندې ولاړې دروازې برابر دی هم په غم باندې شریک روان کندر باندې ولاړې دروازې او دې سازش کې د حواله آسونه شته نن دیوال سره چې لاړې دروازې دې سازش کې د حواله آسونه شته نن دیوال سره چې لاړې دروازې هغه څه چې غم هم د مرور داسې یمه لکه شاړې دروازې او زه د کور یم پردې پورې حیران ته درمانه رانه غواړې دروازې او دغه څه شعرونه نور دي چې هر سړی غم د خپل مکان جاړي زما مور ځکه په باران جاړي چې په ګاونډ کې مې څخه پاخه شي ما ته بیا کور کې ماشومان جاړي خو هم شراب دي خوله کې هم تېنه توبې وباسي او داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکدې وباسي هم شراب د خوله کې هم تېنه توبې وباسي او داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکدې وباسي او احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي دا بعضې خلک صرف دی لره جامې وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي دا بعضې خلک صرف دی لره جامې وباسي که چرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي ویه توبه د مینانو خلکو زړونه توبه د مینانو خلکو زړونه لکه ړنګ په میرانشاه کې دي کورونه د پښتون د روڼ سبا سندرې وایي په مکتب کې سوځېدلي کتابونه د پښتون د روڼ سبا سندرې وایي په مکتب کې سوځېدلي کتابونه دا زما د ارمانونو قتلګاه ده
که پراته دي په بابړه کې لاشونه. دا زما د ارمانونو قتلګاه ده که پراته دي په بابړه کې لاشونه. که نیت دې د ثواب وي نو حاجي صاحب د غریب د کور نه وکړه طوافونه. که نیت دې د ثواب وي نو حاجي صاحب د غریب د کور نه وکړه طوافونه. او سر د چا په دې کیسه باندې خلاصېږي موږ ولاړ یو او روان دي قدمونه. او محبت ته هم د شک په نظر ګوري، محبت ته هم د شک په نظر ګوري. د دې خلکو بیمار شوي دي ذهنونه. په خپل کام مین شاعر راوړی خیال دی که په وینو باندې رنګ دي جوماتونه. درد سوي بل د جدایۍ علمیه څه ته وایي، څوک دې زموږ نه تپوس وکړي چې شپه څه ته وایي. او ښکلي به بیا زموږ د زړه بې حرمتي نه کوي، چریندوان کشي خبر چې کعبه څه ته وایي. ډېره